حجۃ الوداع کې چې کله د نبی صلی الله علیه وسلم سره بیبیان روانې وي نو باغی کې غالبا ام سلمہ رضی اللہ عنہا د هغه روایت دی چې هغه وایي چې موږ د نبی علیه السلام سره روان یو نو مخونه به مخکارو چې کله مخې ته خلک راغله قافله به راغله نو موږ خپل هغه جلبه به هغه کوم هغه زړو کې چېونه په مخ راواچول مخ به م پټ کو قافله به چې تېر شو بیا مخکاره کړه. دغه عمل د صحابیات د امهات المؤمنین دلیل ده په دې باندې چې مخ عورت دی بل زینت دی زنانه ټول د مخ نه ښکاري. ولا یبدین زینتهن الا ما ظهر منها. نو معلومیږي دا چې چا دا ویل دی چې تفسیر کې دا مخ چې دی او کفان دا عورت نه دی دا مرجح تفسیر دی. اگر که علماء په دې کې تساهل شته خو لیکن راجح دا ده خاص کر د فتنو په زمانه کې مخ باید پټ وي. والد یضربن بخمورهن علی جیوبهن خپل زړو کې د خپلو ګریوانونو باندې واچي ګریوان دې پټ کی غاړې نه ښکاري. ولا یبدین زینتهن خپل مواضع د زینت د ښکلا دا دې نه ښکاره کوي. الا لبعولتهن مگر خپل خاوندانو ته او آبایهن یا خپل پلارانو ته او آبای بعولتهن او د خپل د خاوندانو پلارانو د سخرانو ته او خپل بچو ته ابنایهن او ابنای بعولتهن او د خپل د خاوندانو د هغه بچو ته چې بنزی دي هغه ته زنانه کولی شي چې خپله عورت ښکاره کړي. مراد دې نه عورتونو کې بیا فرق وي ګره خپل خاوند ته د زنانه ټول بدن ښکاره کول دا د جواز شریعت ورکړی دی خو نورو ته نه پلار ته بیا هغه که سر یې ښکاري مخ یې ښکاري پونډۍ مټې بیا خیر دی یا زامن یې په دغسې حالت کې زنانه وي نو بیا خیر دی.